نن سبا اکثر سارو باندې یو قسم بیماری لګیدلې ده، خارو غونته کې دغه دانی غونته بي دي چې اکثر د دې د لاسه ساروی هلاک شي مړ شي. نو د دې لپاره څه دعا ده؟ دا خارخ د لور کېدو لپاره څه دعا ده؟ نو د دې لپاره زمون یو استاد محترم دی، د دارالعلوم حقانی یو ډیر مایاناس او قابل استاد حضرت مولانا ظفرالحق حقانی صاحب، هغه دې لپاره ما ته یو دعا را خودلې ده. نو ما چې دغه دعا تاسو ته هم وښیم، انتہائی آسان دعا ده. دغه دعا هغه بخپل ساروی باندې چوف کوي، نو الله رب العزت پہ دغه قسمه بیمارونه ساتي. کو چرته یو ساروی په دغه بیماری کې مبتلا وي، دغه دانی دغه سپومې، نو الله رب العزت به ترې لرې کړي. او کو چرته یو ساروی باندې ویم نه، نو الله رب العزت به دغه بیماری هغه نه راولي. هغه دعا کوم ده: اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. یو دغه دعا ده، یو دا دعا ده: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا دو دعاګانې په دا سکرین بدل هم ښکاري، ان شاء الله کمنټ کې به هم موجود وي. دا دو دعاګانې په یو سو پیری تعداد ورته نه دی معلوم، چې هر څومره پیری مو په دا دعا چوف کا، ان شاء الله الله رب العزت به دا ساروي ته شفا ورکوي.